ویل مفتی منیر شاکر سے په باره کې خبرو کې چې هغوی نمله ښځې ته وایي، نمله خو میږي ته ویلې کي، هغوی ښځې ته وایي او هدهد سړي ته وایي. د قرآن کریم سره ترجمه کې تحریف کړی دی. دا خبره واورېده، لنډه خبره وکړم. یو بادشاه و، هغه وویل یاره داسې مولا مې په کار دی چې زما دا زوی په یو ورځ کې مولا کړي. هر سړي به انکار کولو چې یاره داسې څوک پیدا کړي چې په یو ورځ کې سړی مولا کوي. نو بیا هغې یو مولا پکې لږ هوښیار غوندې و، دنیا پرست و. هغه ویل زه به له مولا کمه که نه، دې کې کومه خبره ده. نو بس هغه وتلی دی، ورته وایي شهزاده صاحب چې څوک درله وایي چې دا پلانې مسله داسې ده، هره مسله چې تا له راځي ته به وایي لا نسلم، نه یې منمه. نو بس هغه وویل ټیک ده. ماښام کې زوی باچا ته وروستی چې یاره سړی مې له مولا کو. نو هغه بادشاه هم هوښیار و، هغه سبا خلک مولایانو راجمع کړه چې ورېږه چې شی مولا کړی او که نه خالي دعوه کوي. نو مولایانو ته ویل زما د زوی نه تپوسونه وکړئ، دا په یو ورځ کې مولا شوی دی. نو هغوی چې ترېنه تپوسونه شروع کړل، یو ورته ویل چې شهزاده صاحب دا مسله داسې ده. هغه به ویل لا نسلم، نه منمه. چې داسې خبره سړی کې دا د ټولو خلکو خوښي چې هغه وایي چې نه منمه. بل به راغله چې شهزاده صاحب دا مسله داسې ده، هغه به ویل لا نسلم، نه منمه. یو مولا والا په آخر کې یو عالم را پاسه ورته شهزاده صاحب الله رب العالمین یو ذات دی. هغه ویل لا نسلم. باچا ته عالم ویل زوی دی کفر ته تللی دی. زم تاسو له دا وایم چې دا صاحبان هم کفر ته نږدې شوي چې یو سړی د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د احادیثو نه انکار کوي. نملې ته ښځه وایي او هدهد ته مولا چرګک تاسو وله ترکاڼ غالبا وایي، ترکاڼ ورته وایي که نه، سر باندې پټګي چي. نو دې ته سړی وایي. دا د قرآن کریم معنوي تحریف دی. دا عنکبوت، دا جولاګي، دا د دې تذکره هم په قرآن کریم کې راغلی. دې ته به څه وایي؟ بعوضه ماشي، دې ته به څه وایي؟ ذباب هم په قرآن کریم کې ذکر دی، دې ته به څه وایي؟ داسې یو بل منکر حدیث دی د افغانستان، کتابونه هم لیکلي دي، ګلبدین حکمتیار په نامه باندې چې پوره د افغانانو قاتل دی، بېګناه وینې توی کړي دي. نو هغه د طیرن ابابیل د اصحاب فیل واقعه چې قرآن کریم کې ذکر د هغې په باره کې ویل د طیرن ابابیل الله ویل مرغان مې په دې ابرهه باندې راوستل، ابابیل مرغانو. نو هغې پې هغه کاڼي رالړه که الله رب العالمین دا ټول لښکر تباه کړو. نو ویل د طیرن ابابیل نه مراد د قریشو ځوانان دي. ځکه دا څنګه عقل مني چې یاره مارغان دي ځان سره داسې دغه راوړي او دا خلک دي تباه شي. دا ښځې زه شکر وباسم چې هغې ټایم کې دا جازونه نه وو کني، دوی به ویل دا بېباون جازونه وو، بېباون تیارې وې چې په دې خلکو باندې حمله کوله. خو دا بېګناه خلکو قاتلین دي، الله رب العالمین ځکه آخره کې ګمراه کړي دي. او ما ته ډېرو خلکو زه په هسپتال کې وم دا ویډیوګانې را لېږلې، د دې جواب وکړه دی. ما ویل دا خو څه اوسنۍ خبره نه ده، دا خو چې محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم راغلی دی، خلکو د نبي صلی الله علیه وسلم نه انکار کړی دی، تر اخره پورې دا روانه ده سلسله. خو لیکن د دې بقا نشته، دې له زړونه مه خفه کوئ. څوک چې ګمراه کېږي الله دې سل ځل ګمراه کړي، او چاله چې هدایت الله ورته کړي که دا ټوله دنیا را یو ځای شي دا خلک یې نه شو ګمراه کولی. دا خبره ذهن کې کېنوئ. دې وجې نه موږ دې له نه خفه کېږو. وجه څه شی ده؟ د قرآن کریم د حفاظت ذمهواري الله رب العالمین اخیستې ده، دا نه چلېږي.